دی جنوري دویم تاریخ نه دی سلطان احمد یا بلو ماسک چې دی هغه دی رینوویشن یا دی ترمیم په موخه بند شوی دی، نو کوم دوستان غواړي چې ویزیټ وکړي دا وخت چې دی نشي کولی ویزیټ وکړي ځکه بند دی. خو بیا هم خلک راځي ځکه زیاتره خلک چې دی خبر نه دی دومره ټورستان راځي که جومات ته دننه نشي تللی بیرون خو چې دی ګرځي بیرون هم چې دی بیروبار ډېر دی نن چې دی ورځ هم لمرینه دی. دا حمامونه دي او مخامخ چې دی بیا آیا صوفیا دی، یعنی حمامو مطلب سر جوړولو ځایونه نه دي، ځان مینځلو ځایونه دي، خو ترکي لکه مخکې چې و ده شاهي حمامونه وو. او دا آیا صوفیا دی، مخکې کلیسا و، اوس په جومات باندې بدله شوې ده. سپین چې دلته دي بیا زار سپی دي، چا ته زیان نه رسوي او نه خلک ورته زیان رسوي. بل دوی چې دي تاسو به دا غوا کې ګورئ که نه، دا غوا کې یو شنه هغه دا مطلب واکسین شوي دي یا رجستر دي شروالۍ سره. دا دو منزله هاپ آن هاپ آپ بسونه دي چې خار چکر سړي ته ورکوي او وقتاً په وقتاً بیا فیس فرق کوي. دا هم دی معمول مطابق سمت دی. دا هم دی آیا صوفیا شاوخوا چمنونه فواره ډنډ دی. په استنبول کې چې دي دا جوار خل ډېر زیات اخلي، ګورې دومره بیروبار دی ورنې. یو دانه چې دی په شل لیرې دی. او دا خل چې ټول ولاړ دی په لاین کې، دوی ټول چې دي آیا صوفیا ته ننوځي. داسې ورو ورو چې دی مخکې کېږي چې بالاخره دغه ځای ته ننوځي. Better fast, you just walk.